پوجہ پرشاہ درویش یم خیر آباد علاقی تراغلیم شاہ تاز تخکاری کالتوس علاقہ دا او دلتا بچا کرے وہ گرزو با شاید مندو خیر صاحب درا سرا نو داغا ویڈیو گانے بتاو سرا شریکو کوشش بکو چرتزے ماں مونگ سرا اسے سیدو دل تکی دیر کلی دا سور لوکیشن دی او دلر لر حلق رازی چکر ہوتا و دا ٹیم دا سیدی چی دی ٹیم کی خلق لا ندی راغلی وقتی دی کوشش بکو چی دی خوشا ویڈیو گانی تا سر شریکو سر تزیم آمون سر اسے سرپول سرخوا کی اٹک ریلوے سٹیشن کی موجود یو دیر خکول زیدی دیر سر زیدی او خلق دیر پامین رازی دلتا امید لرم ستاسو بخوم خوخشی چلتا زیمان آباد علاقہ کے داغا ویڈیو گانے منگو کے ستاس دا پارا مو کے دیو یادگار پتورو چکر در آگلیو منگوی چی داغا لمحات تاس سر ہم شاید کو امید لرم ستاس بخوخشی بھی
نو که زندگی وی بیا به ملاقات کیږي په بله ویډیو کې استاد شاید مند ریلم را سره دی او تاسو نه غواړو اجازت دلویل لپاره.